السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې تاسو ټول به شهر روغ جوړ وي اندوس کلین لایو راغلی یم خیر سره او سپیشل ریکویسٹ باندې د حضرت کریم چې کوم دی یوسف کریم رور دی انگلینڈ کې دی او د میسخیلو دی هغه وایي چې جنجیب ماما نه راته یوسف خبرې ریکارډ کا خو جنجیب ماما ته چې کله مو ووینو حضرت کریم دمره ګیلې وکړلې دمره مونې وکړلې چې صرف ویډیو دپاره چې کوم دی نو جنجیب ماما ژوندی دی پوه شو مونږ ته چې کوم دی ټلیفون ملیفون نه کوي جنجیب ماما ګیلې دې براه راست کا او ماما سلامونه کوه په پختر او په مزر په پلار وعلیکم السلام منلو بالکل کړي بېخي تپوس نه کوي څنګه چې مې مړ دی که ژوندی دی جنجیب ماما سبزی مبزی وزی کنه سبزی مبزی پر بچی ټیم دی بس کو شو کول لا خو ګور نه چې بس ګور نه مو روانه دا هم د دې پرچې له نور نه کار مو نه سواري نه کول کې نه کار شو کول دی بس ګاري مالي ښه خپل کور روزګور کوي مطلب ځان دی پتی باندې بيزي کړي دی او کپڑے پر بڑا خونو غشا مشکل کې راځي نه کول نه مرنه کوي ها کار وو کې مزه ها ما دې له کار څخه زړه ته سمې کپڑے ځان ته ہاں ماشاء اللہ بس اللہ دے نصیب کی ہاں مطلب سے ٹیلی فون ملی فون دیتا نا کہ یہاں وجہ ہزار ماما جنجیب ماما ریٹ ریٹ سے دینا یہ دی سامانوں نو کنا ٹماٹر ریٹ 25 روپے ہے کہ چرن پش پیتی دی مگر 25 کی پیاز 25 کی پیپر پشیل دی گازری پشیل دی کریری پسل ټول د تسنګ د مرجلتی یو شي ماما سبیا سټم راوځي سر د کو نشپک بجې شپک بجې راوځي 6 بجې ټیکس مخ مډر سوړې وی شپک بجې د جمعه کې جمع موجود کې دایته ځان را سوم بازار ته ها آگے جمعہ تزلان دار رسول لس میٹر پاس ہے شپگ ہونا ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج شپگ نیوی مدری کی پیندیش میں ٹکم پہو مدری ہوتا ہے یوں جمعہ تزلان لس میٹر پاس ہے جنزے ماما سمرا ٹیم دے وہ شپ دے گلی کے تقریباً سے 20-22 سال بیس بائیس سال ہونا چی کم دلال تک سبزی خرزے سبزی خرزو ماشاءاللہ دا خوبا کوپی مشیران بودی پیجانی کوپی مشیران بودم پیجانی ہاں کوم کال کې راغلی بی ماما ماشاء الله بیا خو دې تقریبا 26-27 سال کیږي نو هغې ټایم کې خو به دلته کې دکان هم نه وو دغه مخامخ ډګه چې اندوس کړي بالکل یاره بله ورځ مې یو تصویر لیدلی دی دغه کې دغسې ډګې یو تصویر مې لیدلی دی او مو وی چې خیر دغه به در کاپی کوم به جمع یې هغه لکه یې ځوان وی ها بس ماما اوس سکون ده د سپیشل هغه باندې ها زلمه واغه سي وګور علي زمان د دې چې زلمه واغه سي زي ردلګي تو خپې ځني ها هغه چې کوم دی څه ورته سپیشل ریکوست یې کړی وای توی ویډیو چې ماته ریکارډ کا او خبرې ته نه واوره به پوه شوې چې څه ګپ شپ ورسره ولګوه په کې وعلیکم السلام وعلیکم السلام یو ځل پکې به بیاد وي د سبزی او ریټ پونی د څه شته کنه پونی په 1500 روپیا کیلو یې خو نه یاغله اچھا او تاسو کو دا ډېر ویر کې به سپیشل روډي مسافر ودې پوره او حضرت ته سپیشل کړه نه کړه لګو په سبزی نه ها حضرت چې څوک درسی نو به وتا ګره هغه کا وټلی پوه ودې بیا خامخا سپیشل کړه لګو رو ته وې چې ویو ته دا یو خسته شي یو لګو به څوک وینه او دا ګلو والا سپیشل مول د هغه کی خزا اوس یو ځل به په کې دا ریټونه وی چې ټول بو یو وری کاینا پشل کدو پاتیا ټنډا پپندو چپر پشل ګازري پشل ګوپی پشل مټل پاویا او کیس پدیر چې ګل پدیر ټماټر پدیر ها
ها دا غي چې محمد ابرار یی چې الله دې ورته عمر ویر کی امين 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 ودا وګون سلامونه ته کوي په مازه ته سم اپ یوسف دلس غونې کې وراړه مچ یوسف دې یوسف دې دکان کې اکثر امين امين دکان یې ګرم وي اکثر غاپ کې لګیدلې وي وښه السلام علیکم دا وسیم دی او هغه دی دا دی ټول نوستي د دې کې ټي وی هغه کوي ټي وی ګوري کرکټ ګوري اکثر دا یې سب کریم دکان دی او دې چې کله زدل ته کې کیمرا ولا کوم نو یې یو یو یې بل پکې راواله بلې یې بل پکې راواله به چې کله ویډیو پورا شي به بیګا ټیم کې په کمنټونه کوي چې یو ولته یې ته پکې راوستل بل ولته اس ڈرامہ لگیا تھا دینا ڈسٹرب کو ہاں عبداللہ خٹکی سے سلام ٹو ایوری ون ہاں الک او سلام قبول کے وعلیکم السلام اسرار نبی میاں سر جوائن شو السلام علیکم اما سی خیر دے ٹھیک تو اللہ فاضل بس دو ویڈیو ملا چلا قبول دا بول بچو زجی کلا لائیو ویڈیو لگا مت پکی روشی کرے خاص پکی سو خبر ہو کشبا اے مو کس مان چے چې کله لای ول کوم دا په کیروشي ها خبره ته کومه اوس په کیسو خبرې وکړه شبا مسافر ټول ګوري کا دا و سلام په کې وکړه کم سے کم سلام ټول سلام ها وعلیکم السلام ایس نور چال نه رسی خبرو چال طریقا ها علی دې ای چې کسب تل ژوند کې ویر شه دا ویر به سم هو کچره هغه زه پر انټرنیټ وفا وکړه انور ډاکټر دې دا السلام علیکم او مادي نوسو بلو ايز انتاز گل سنگي السلام عليكم علی زمان دادا رانا تو ما اس کا دوا سلام سر کہی خوشی ہوتا بھی نہیں سما آگا نوید بھائی دا خدا غاو او دو اٹھل لے پشاور انصاف نان شاپ کلی ټولو نه مشهور هوټل او ټولو نه زبردستی روټه بخون کې خا علي زمان دغه نبی ته عزت نه راوته مګنه خا دا صحیح شو زه تاسو لمونه په زور وره سما ډاکټر صاحب وځه راکنه څنګه چې لسی تر ونه السلام علیکم لا ویډیو ملي قبول دي خلک دي ټول ویني کلی ولا خا السلام علیکم زما ټول ته دوا سلام کو وعلیکم السلام بس آگا پوچھے تو لوڑ بھی توتے ہم توتا صحیح حضرت کریم اورورا امید لرم چھ خوشحال شوے بوی بار نه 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 هر طرف نه خوده ولی دلو دکان ساجد تا سپیشل سلام کوم ساجد تا
اوس پچ کوم دان نور لمین دته پک ډیر زیات لیټس ولې ها اوس د ویډیو بنداوم چې سچې پر مې لګولې باندې هغه زمې وکلو بل پکې راولو او په مخه مشاله الله پامون